تے ظلم کوی خلاف ایو آقا کا طالب دائی خلاف ایو آقا کا گڈ طالب دائی خلاف ایو آقا کا بیٹ طالب دائی خلاف ایو آقا کا امن کمیٹی دا خلاف ایو آقا کا آئی ایس آئی دا خلاف ایو آقا کا ایم آئی دا خلاف ایو آقا کا فوجی دائی خلاف ایو آقا کا آرمی دا خلاف ایو آقا کا جی ایچ کیو دا خلاف ایو تے ظلم کوی خلاف جی ګرانو کتونکو تاسو دغه وخت ګوري پښتون ټایمز نظیم اورنگزیب زلمی او زما سره زما سینیئر همکار مجیب رحمان سے ملګری شوی دی د واشنگتن نه مجیب سے پروگرام کې هر کله درته وایو ډیر مهرباني مننه اورنگزیب جان او ټول اورېدونکو کتونکو ته سلام ډیر مننه مجیب صاحب چې راغله پروگرام کې مونږ سره دی مل مشوه ګرانو کتونکو تاسو ولیدل چې نن په ټاک کې یا په ټانګ کې د پښتون غورنه غورځنګ باندې راغټه جلسه وشوه. اول خو ټولو پښتنو ته په دې کامیابی جلسې باندې مبارکي وایو. د ټولو ډیره ډیره مبارک شه. مبارزه دوام لري او دا مبارزې ته به دغسې دوام ورکوي. پښتانه راپاسېدلې دي ډېر خلک ډېر وخت پورې خلک دا ګیله کوله پښتنو مشرانو خلکو دا ګیله کوله چې پښتانه لاسونه اوچتای خو آواز نه اوچتای آواز یې اوس اوچت کړی دی. مونږ به نن خبرې کوو د پی ټی ایم د پښتون ژغورني غورځنګ د ټاک یا د ټانګ په جلسې باندې په هغه کې نن د پښتون ژغورني غورځنګ چې کوم مخکښ مشران دي هغې هلته کې خپل تقریرونه هم کړي دي. منظور پښتین چې سر د غورځنګ سرلښکر دی هغه نن دغه د پاکستان فوجي جرنیلانو یا د پاکستان فوج یا چې کالیا ورته وایي هغې ته دا ویلي دي نن چې د کالیا بدمشي په پښتونخوا وطن کې نور ختمه ده د هغې بدمشي نور نه چلیږي او هغې نه پس هغه د کوم چې په تیر کال په دا ورځ باندې په کراچی کې نقیب مسجد چې شهید شو او دا اصل کې دغه جلسه د هغه په یاد کې وه یو کال پوره شو خو نقیب شهید ته تر اوسه پورې انصاف میلاو نه شو. نو نن منظور پښتین دغه خبره په ډاګه کړه چې پښتنو ته په پاکستان کې انصاف نه میلاویږي تر اوسه پورې د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کومې مطالبې دي هغه نه دي پوره کړې د پاکستان ریاست او دا چې دوی کومې آئینی مطالبې دي هغه پوره کړي د پاکستان ریاست لګیا ده پښتون ژغورنې غورځنګ ختمول غواړي. پښتون ژغورنی غورځنګ چې کوم دی هغه مطالبات کړي دي چې پاکستان ریاست نه چې هغه آئینی دي. نن منظور پښتین دغه خبره وکړله په جلسه کې چې د پاکستان د پنجاب سره د پښتنو هیڅ بل تړون نشته دی صرف یو آئین دی د پاکستان آئین په هغه باندې تړون دی او نور کدی کاوګوري د پنجاب کدی پنجاب میوې دي کدی پنجاب رسمونه دي کلتور دي هغه د پښتنو په مکمله توګه بیل دي. دوی سره تړون صرف د پاکستان سره هغه سره په آئین باندې دی. نو خو آئین چې کوم دی د پاکستان فوج همیشه خپل آئین مات کړی دی هغه نه دی منلی او د بشري حقونو نه سرغړونې کړي دي. نو مونږ به خبرې کوو په مدنیات باندې هم منظور پښتین خبره وکړه. علي وزیر چې کوم دی هغه هم خپله وینا وکړله نن او په دې هغه کې راغلي وو ډېر کسان راغلي وو په دې جلسه کې چې د هغه د ورک شوي کورنۍ کسانو هغه راغلي خپل ورک بېدرکه کسان یې لټول د هغې د پاره غږ پورته کولو. نو مجیب صاحب تاسو به هم د جلسه کتلي که لږ نظر راته پوه چوئ چې څونه غټه جلسه وه او تاسو څو تاثرات دي اوس؟ ډېره مهرباني. جلسه کې خلک ډېر زیات وو چې کوم ویډیوګانې راځي د سینې نه یا د هلته نه کوم تصویرونه خلک نو دا هغه شان تصویرونه نه دي کوم چې د پاکستان کې نورې جلسې وشي د هغې نه پس چې خلک دا فوټوشاپ کړي او پکې چې دی نو د کرشنا پرشن خان جوړ کړي نو دا هغه شی نه دی. اوریجنل تصویرونه دي چې د ملټیپل سورسز نه خلک ویډیو دي هغه ویریفای کولی شي لکه کتتی شي چې یوازې یو کس د اکاونټ
مؤمنات څومره خلک ملته موجود دي. عام خلک د پاکستان میډیا خو ته اجازت نشته چې داسې ایجنسۍ ته کوریج ورکړي. خو پاکستان دننه لا داسې انتظام هم نه دی شوی چې د فیسبوک د لارې د دې مخه ونیسي. نو جلسه خو لویه وه او جلسې دوی مخکې هم لویې کړي دي او د بهر بار بار د دې پاور شو کول چې دي دا په یو وخت له خم دي د دې نه مخکې هم تلل پکار دي. خو ښه په دې دي چې دې سره اندازه کېږي د هغې پراپیګنډې نفي کېږي چې کومه پراپیګنډا روان ده. هغې خلک لګیا دي وایي چې پاکستان کې خصوصاً پیټیم خو ختم دی او بس دا خو بس یو دغو راغی تېر شو مطالبې پوره شوې. د خلکو ډېره ساده غوندې خبره ته جوړه کړې هلکه بس تاسو مطالبې کولې او هغه پوره شو نور څه کوی بس پیټیم مې لاړه ختم شو. نو ما خو د تړون ډرز مې ویلي دي چې دا خو صرف شروع ده. دا یو داسې تحریک دی چې دا به سات په سات دې کې میچورټي راځي د مشرانو په ویناګانو کې لږ دې میچورټي راځي لکه تاسو ته وګورئ نوې خبره پکې دي چې دا دا ډېره نوې نه ده خو تېرو د دوه درېو دسو راسي چې د پښتنو په وسایلو باندې مخکې به صرف د وینې تپوس و اوس پکې د وینې سره سره د وسایلو چې کوم دغه ځای کې قدرتي وسایل دي چې کوم معدنیات دي چې کوم سره زر دي چې کوم یورینیم دي چې کوم پلاتینیم دي چې کوم سپین زر دي چې کوم زمرد دي نه ګیس دی تیل دی اوبه دي دې خبره کېږي. او دا ډېره ضروري په دې باندې ده چې په هغه ولس کې چې هغوی تر اوسه پورې د دوی د جیو سټریټیجیک اهمیت چې لکه په کومه سیمه دوی پراته دي د دې اهمیت دوی ته چا نه دی ښودلی. دوی ته همدا ویلي شوي چې په سپورو په وچو غرونو کې پراته او د غره خلک دا دشتې او دا سراګانې او فلانې او ډنګي او که نه اسلام آباد دی ورته داسې کړی چې دا خو د سرو زرو کان دی او دا د سرو زرو کان نه او داسې شی جوړ کړی دی دا خو د پیلې کان دی. نو دا خو بالکل ډېر ضروري دي. ورسره ورسره که تاسو د بلې خبرې ته وګورئ چې کله دوی دا خبره کوي چې د پاکستان د حکومت سره یو تړاو دی یو کانټراکټ دی هغه اګریمنټ دی هغه د آئین دی هغه د آئین خیر خو نور څه نشته. ګوره بلوچستان کې دی دا خو ځان له یو سټیټ که تاسو وګورئ سوات یو ځان له سټیټ یو خپل کلچر یو خپله ژبه یو خپل خلک یو خپل خوراکونه دغه شانتي پښتونخوا چې کومه اوس دا د افغانستان برخه وه پنجاب چې کوم دی دا سندھ دی هندوستان برخه و. نو دا خلک چې دی دا چې راجمعي ګلګت بلتستان ته وګورئ دا چې راجمعي شوي دوی په آئین راجمع شوي او که دې آئین نه لاندې دوی ته پوره حقونه نه ملاوېږي. نو دا ستا خو صرف نن د پښتنو دی داسې به نور هم په ګلګت کې لوبه جوړه کړه بیا به مسله به ډېره خراب شي پاکستان. صحیح بالکل نن د مدنیات ته ډیره اشاره وشوه چې پاکستان کې پاکستان ریاست د پښتنو مدنیات چې کوم دی د پښتنو کوم وسایل چې کوم دی هغه لکه هغه لګیا دی د هغې ټکې کېږي د هغه ځای نه ځي او پښتنو ته په هغه کې ډیره کمه اول خو میلاویږي نه که میلاویږي نو ډیره کمه برخه هغې ته میلاویږي. په دې کې کوئله ده څه دي څه دي تاسو ذکر وکړو. نو په دې باندې تر چورونه پاکستان لګیا دی که د بلوچستان وي که د پښتونخوا دي په دې وسایلو باندې د هغه قبضه کړې ده او دې لوټل یې شروع کړي دي. نو په دې باندې خبرې وشوې یقینا چې کله هم حساب کتاب کېږي نو بیا به د هر څه حساب راځي. او که موږ وګورو د پاکستان ریاست ځکه د پښتانه په ځان پورې نیولی دي چې په پښتنو کې وسایل دي په پښتنو کې هلته کې د پښتنو وطن چې کوم دی هغه سره زرغونه زه به دونه ووایم.
نن چې مخامه خبره په دغه کې وشوه په دې جلسه کې کتونکو تاسو دا پروګرام شیر کولای هم شئ، تاسو کمنټ هم کولای شئ. پروګرام مونږ ډیر مختصر کو، نن سبا بیا مونږ یو پروګرام کوو چې په هغه کې به ډیر مېلمانه هم راځي، خو نن جلسه شوې وه نو هم مونږ چې جلسه شوې ده چې په هغه باندې مونږ یو پروګرام وکړو. او پښتانه چې کوم دي په غرب کې پراته دي یا دنیا په کوم کونج کې هم پراته دي، چې هغې سره په دې باندې خبرې وکړو، د هغه د پروګرام وګوري چې یاره نن څه وشل په پښتونخوا کې، پښتنو په سیمه کې څه روان دي. نو مونږ دا وایو چې پښتنو په سیمه کې کومه تیر کال مبارزه شروع شوې وه د پښتون ژغورني غورځنګ په قیادت کې، هغه نن هم دوام لري او نن هم ډېره دوامداره شوې ده. نن ډېره غټه جلسه وه په ټاک کې یا په ټانګ کې پښتانه راغونډ شوي وو هلته کې، او د خپل ځان دپاره د پښتون قام دپاره د ژوند غوښتلو هڅې کولې. نو مجیب صاحب، یوه خبره چې منظور پښتین وکړه په دې په خپل تقریر کې، هغې اشاره وکړه، کولی نه خو بیا اشاره وکړه، هغه وویل چې مونږ چې دغه وارې مونږ اسلام آباد ته ځو، یقینا چې دوی خلک مطالبه کوي، داسې موقع راغلی لکه مونږ چې وګورو چې علي وزیر په کور باندې کله هلته کې ګولۍ وورېدې، ډېر کسان شهیدان شل، ماشومان شهیدان شل، په هغه کې تنکي ځوانان. نو بیا دا یو یغو چې خلک کې هیله وه چې یاره اوس پښتون ژغورني غورځنګ کېدای شي، یا هغې ته په کار ده چې اوس اسلام آباد په طرف باندې هغه لاړ شي او هلته کې خپل هغه کوم چې مخکې دی درنه کړې وه بیا درنه ورکړي، هلته کې پرلت وهي. بیا بله خبره چې کله په شمالي وزیرستان کې هلته کې کوم په کس حال کې دو ګولۍ وراولې، هلته کې درنه هم وشوه، نو بیا دا یغه وه چې یاره یوه موقع وه چې خلکو وه چې اوس ته لاړ شي پښتون ژغورني غورځنګ. بیا دریم ځل دغه یوه موقع وه چې کله ایس پی طاهر داوډ هغه شهید کړی شو، نو خلکو ډېر دا یو یغه پوه شو چې یاره اوس په کار ده چې اوس یغه ته لاړ شي د پښتون ژغورني غورځنګ پښتانه لاړ شي په اسلام آباد کې بیا پرلت وهي. خو په دا درې سره موقع باندې دا کار ونه شو. نو نن لکه دای هم بار بار په تقریر کې دا خبره کوي، دته هم پته ده چې ولس څه غواړي. نو نن چې د تقریر کولو نو په تقریر کې دا اشاره د نه وشوه او دا خبره وکړه چې دغه وارې چې مونږ اسلام آباد ته ځو نو صرف دغه عام پښتانه به نه ځي، نو مونږ سره به دغه وارې د پښتانه افسران چې کوم دي بیوروکراسي کې چې کوم دي بیوروکراتس هغه به هم مونږ سره ځي، او داسې خلک چې په فوج کې دي کېدای شي دا فوج هم تقسیم شي هغه هم مونږ سره لاړ شي. نو آیا منظور پښتین ته اوس داسې په نظر ورځي چې یاره ګزارې خوړلی دی دغه ریاست چې کوم دی پاکستان ریاست، کوم ظلم بربریت وکړو کوم یې روان کړی په پښتنو باندې، نو هغه نه په بیوروکراسي کې هم پښتانه تنګ دي، هغه نه په فوج کې هم پښتانه تنګ دي، او عام ولس هم نه تنګ دي، تاسو څنګه نظر کوئ مجیب صاحب؟ ګوره د پښتو یو متل وي، وي افتر څه پټ مېړه نه دی. نو د دې چې کومه خبره کوي دا خو د دې ډېر کوششونه وشو چې دی باندې رنگ رنگ الزامونه ولګي، پروپاګنډا ورپسې شي او دا ثابته کړي شي چې دا دوی دروغ وي او دا دوی د نورو ملکونو په اشاره باندې دا خبره کوي. خو هغه شان کې کوششونه ټول ناکام شي باوجود د دې چې د ریاست سره ډېره مضبوطه مشینري ده، سوشل میډیا په زرګونو جالي اکاونټونه دغه شان ته ټي وي چینل یې ورسره ټولې دي، هغې کې چې دی په ضد خبره خو نشر کیږي خو د دوی په حق کې خبره نه نشر کیږي. نو دغه ټولې چې کوم پراپګنډي دي دا ټولې هڅې چې دغه دوی ناکامه کړې، دا ولې د هغې یوازینۍ وجه چې کوم دا هغه دا ده چې دا یو رښتونی او یو حق وینا کوونکې ډله ده. اوس دا چې دوی رښتیا وایي هغه هر چا ته اپیل کوي، لکه زه دلته ناست یم امریکا کې، خو زه ولې وایم چې دوی زه د دوی په حق کې ولې خبره کوم، ځکه چې ماته کاره ده لکه د رڼا ورځې چې دا دوی څه وایي دا رښتیا وایي.
او چې دا دوی سره څه کېږي دا غلط کېږي چې د دوی باندې الزامونه لګي یا دوی ته میډیا کوریج نه ورکوي او یا د دوی خبرې ته غوږ نه ږدي. دا ټول دنیا ته ښکاره ده چې یو کال تیره شو نن د نقیب مسیح تر نن ورځه پورې راوانور چې دی هغه ته سزا نه ده ورکړی شوې او دا یوازې د راوانور قاتل نه دی. دا رپورټ شوي کیسونه دي په ده باندې هغه 400 دي او د دوی خپلې جی آی ټي د قاتل ګرځول دي. آیا د ته ولې سزا نه دا خلک ویني که نه دا خلک موږ هغه په بیوروکراسي کې دي هغوی ته دا خبره ښکاري چې دا زیاتې دي که هغه په فوج کې دي کېدي چې هغوی کوم داسې خلک وي په فوج کې خو داسې خلک دي چې هغوی خو په نور هم د ډېرو خبرو نه خبر دي. نو چې دا هر څه ناکام وو چې تاسو به اوس د ډایرکټر جنرل SPR سټیټمنټ هم کتلی وي د هغې په لهجه کې هم ډېر فرق راغلی دی. هغوی هم وایي چې اوس دا خلک منې کېږي خو نه او دا رښتیا خوریږ لګیا دي. نو اوس په دې نور لاره ورسره پاتې نه شوه ځکه چې څومره پراپګنډه دي وکړه هغه ټول ناکامه شوه. نو هغوی هم وایي چې یاره دا خو یو نان وایلنټ او عدم تشدد والا خلک دي او دوی مطالبې سمې دي او دا دي واغ دي که نه. نو چې دغه رینک پورې خبره رسي او هغې په دې قایله کولی شي چې دا سمه خبره ده روغه خبره ده جایز مطالبې دي نو بیا لاندې خو دا خو عام خلک دی چې ګوډ کړه دا انټرنیټ شته ټي وي باندې نم راځي خو دا خلک انټرنیټ باندې داسېونه خوري او هغوی ته ښکاري دا حق خبره ده. نو ځکه تاته وګوره په خیر د څه وسایلو دوی دومره په چندو باندې په جلسو کې چندې کوي 50,000 او 60,000 او 70,000 او 100,000 خلک دوی په جلسه کې دوی ته ناست دي او دا یو ډېر لوی اچیومنټ دی او د دینه د دینه زیات په دې وخت کې تمه ساتل چې دی چې لاړ شي په اسلام آباد ورشي دا اوس نو هغه دغه ګوره اخري کارډ و چې دی ځان سره ساتي همیشه سینې پورې کلک. دا هغه نه مخکې ډېر اویرنس په کار دی چې خلکو ته دا خبر نور هم ورسول شي ځای په ځای کنه. نو دغه بیا یو اخري اربه ده چې ټول اربي کارونه کې بیا به بندوي چې راځي چې یا ځل وختي وګورو یا اسلام آباد ته مجيب صاحب تاسو خبره وکړه او نن په یغه کې الجزیره کې یو دغه په ویب سایت باندې یو آرټیکل هم پبلش شوی او چې هغه طه صدیقي چې کوم دی چې هغه یو فرانس کې ژوند کوي جرنالیست دی خو هلته کې دی جلاوطنۍ ژوند کوي خپل واپس نه شي راتلی ملک ته په داسې په پاکستان کې څوک رښتیا وي نو پاکستان په خفه کېږي هغه ته هم مسلې دي. خو هغه دا آرټیکل نن په الجزیره کې لیکلی و دی پی ټی ایم ان پاکستان ان ادر بنگلہ دیش از ان میک ان دی میکنګ. نو دا هغه د خبره کړې ده او په هغه کې بیا دغه دی ویلي چې یاره لکه اوس که دغه ایډریس نشل دی کوم دغه ډیمانډس دي او دی په صحیح طریقه باندې لکه دی سیټیسفاید نشل نو بیا به داسې حالات لکه بنگلادیش کې چې مخکې دوی چې کنفرنټیشن به بیا راځي او چې کنفرنټیشن راشي نو بیا به لکه پاکستان چې کوم دی هغه تقسیم طرف ته ځي لکه څنګه چې په 1971 کې تقسیم شوی و. نو تاسو هم ما په خیال هغه لوستی دی نو په دې باندې که نظر راته واچوي چې یاره واقعي لکه انټرنیشنل میډیا هم اوس په دې باندې پوه ده هغه په دې نظر کوي چې پاکستان چې د پښتنو سره کوم زیاتی کوي او پاکستان ریاست هغه تر اوسه پورې هغه مطالبات پوره کوي نه نو دا روان دي ډیس انټیګریشن طرف ته. ګوره کنفرنټیشن خو به زه وایم چې اونه شي نو ښه ده ځکه چې په کنفرنټیشن کې به وینه هم بیا د پښتنو ته وي کنه ځکه موږ سره خو جهازونه نشته موږ سره هغه بلیسټک میزایل نشته موږ سره بمونه نشته او هغه چې کوم کنه نو کنفرنټیشن په نړۍ په کار تر اخره هدا پر دا کوشش په کار دي چې اني کړي په سره دا خبره ده چې خپل واسطه کتر په پښتو کې وي چې خپل صادر سره په غوړ په کار دي زه هم خبر ده چې تاسو یې چې انټرنیشنل میډیا نو دا ټول دنیا ته دا ښکاري تاسو زه به بیا خبرو کې چې هر چا ته حق کاری لګیا دي اوس چې لکه د هر ملک د پښتنو کیس ډېر مضبوط دی دی وخت خو د پښتنو کیس څنګه مضبوط دی مجيب صاحب تاسو خبرم کې کار بخښنه څنګه مضبوط دی
مضبوط داس چې ټول دنیا په دې پوه ده چې دوی سره زیاتې روان سمه ده. مسله هلته وي کیس تا کمزور هلته وي چې تب به دنیا پوهې چې دا ما سره زیاتې روان دی. ګوره ټاپ پلیرز دا څوک دي په دنیا کې؟ چین دی ګوره، چین خبر دی، هندوستان دی، اول به ریجن کې خبر وکړو که نه هندوستان خبر دی، بیا چې دی داسې د ایران دی، ایران خبر دی، داسې د ریجن نه راوځه ستا چې دی په مینځ کې یورپ ته راشي، په یورپ کې کم داسې ملک چې هغې په دې باندې نه دي خبر چې دا دغلته څه روان دي، په امریکې ته راشي ولې امریکا نه ده خبر چې دا څه روان دي. ټول دنیا خبر ده او هغې ویني، دا هر څه شته. هو د هر ملک خپل ضرورتونه وي، د بل ملک سره تعلقات وي، هغې کې دوی بارګیننګ کوي او هغې په نتیجه کې بیا چې دی دوی تا سره یو درېدي شي. او نړیوال سیاست په دې اړخ لاړ، پاور پالیټکس چې هغه دا غرب یا دا چین پاکستان ته ودرېدو په سترګو کې د سترګې واچولې، هغه وخت راغی چې مسله راغله. بیا هغه وخت کې ډېر څه کېدی شي، ځکه د انټرنیشنل کمیونټي د ودرېدو نه بغیر. ګوره جمال خشوب جی په ترکی کې په رڼا ورځ باندې د کانسلیټ دننه ټوټې ټوټې کړی شو، ټول دنیا ته خبره واضحه ده چې دا چا کړي دي او څنګه کړي دي. خو څوک هم څه نشي کولی، ځکه چې چین پہ چپتے، ځکه چې هغې سعودي عرب سره خپل لین دین دی، امریکا پہ چپتہ، ځکه چې امریکا ښکاره وایي چې ډونالډ ټرمپ وایي چې موږ خو ٹھیک ده چې بس ثابت به هم شي پرې غلط کار هم شوی دی، خو موږ چونکې هغوی سره د عربونو ډالرو حساب کتاب کاروبار دی، موږ ٹھیک شو داسې دا چیزونه کار کوي. لکه اوس د خشوقجي په معامله ټول دنیا پوهې ده، سعودي عرب ته څوک نشي پرېږدي، ځکه چې ورسره پیسې دي او د پیسو کاروبار یې دی د هغې په دغه باندې. دغه شان د پاکستان هم دې وخت کې د امریکې د حکومت سره هم تعلقات دي، هم د امریکې د فوج سره هم تعلقات دي. په افغانستان کې امریکا د دینو غواړي چې د طالبانو سره په خبرو اترو کې ورسره ملګرتیا وکړي. چین په کې سی پیک روان کړی، د سی پیک په نامه باندې لاندې نور د ډیفنس ډېر زیات لوی کلسټر جوړی لګیا دي که نو دا خبر داسې دي چې په دې کې یو اړخ چر هم وران شو د پاکستان سره، نو بیا د هغې فائده چې دی چې کوم دغلته مضمون قومونه دي هغه اوچتول شي او هغې ته رسېدلی شي. د هغې نه علاوه تر هغې دغه شان پوره نه سټراګل پکار دی او پوره نه طریقې دا خلک خبرول پکار دي. مونږ ته غلط تاریخ ښودل شوي دي، د تاریخ سمول پکار دي، کتابونه سمول پکار دي، راتلونکي جنریشن تیارول پکار دي او دغه شان ته دا مزه مزه باندې دا شي سمېږي. مجیب صاحب که موږ وګورو، ګوره په تېر کال ډونالډ ټرمپ د امریکې چې کوم صدر اعظم دی هغه یو ټویټ وکړ، هغه وویل چې پاکستان ته موږ په بلیانونو ډالر ورکړل، چې هغه درې دېرش بلیانه ډالر یادای او نور یې په سوونه ډالر په دې جنگ کې، په سوونه بلیانونه پاکستان واخیستل په دې جنگ کې، نو یو د دروغو جنگ شروع کړی دی. نو هغه دغه ټویټ کړی و، هغه هم په دې خبر دی، دنیا هم خبره ده. اوس هم لکه علي وزیر نن خبره کوله په خپل تقریر کې، هغه وایي چې دنیا دهشتګرد، چې دنیا په ملکونو کې هغه هغه ته مطلوب دی، دنیا ملکونو ته هغه دهشتګرد هغه دی راوړي، وزیرستان ته راوړي، نو وزیرستان کې هلته کې تصویرونه جوړایي، یو بل بله لوبه شروع کوي. نو دغه نه هم لکه پښتانه هم خبر دي، دنیا هم خبره ده. خو دوی بیا داسې ښکاري لکه داسې نالیست دغه څېړنکاران دا وایي چې یاره دوی یاریږي، چې کوم انډیا ده، هند هغه هم یاریږي، هغه وایي چې که پاکستان چېرته کې ډیس انټیګریټ کیږي، ماتیږي، نو دا به په دې ریجن کې یو ډېره غټه مسله جوړه کړي دغه ګاونډي ملکونو ته. داسې چین هم داسې وایي، او بل سیټ ته پاکستان د ترهګرو د مرستو نه لاس هم نه اخلي، نو دغه به بیا څه نتیجه راوځي؟ څه هغه به وي په روان وخت کې به دې نه څه جوړېږي؟ ګوره چې د څو پورې ولې دا
امریکې ته خو صدا نه چې اوس پتاو لګی چې ترامپ ټویټ وکړ دا خو د بوش په ټایم نه چې دینو دا دلته کې دا لوبه دینو بمبل اوریدلې ده د بوش په ټایم نه مخکې وګورې هغه د کلینټن دور کې وګورې هغه بل بوش په دور کې وګورې یا تاسو وګورې دا کله افغان جهاد نو هغه خو دومره وه چې صرف کیمپونه په پاکستان کې وو لکه په مانسره کې کیمپونه وو په تاباد کې کیمپونه وو دا جهادي کیمپونه چې دا جماعت اسلامي والا او دا جمعیت العربیه والا دا کنه دا افغان جهاد لپاره خلک تیارې درې خدا او احنا ټول دنیا ته پته ده چې دلته کې خلک تیار وو ساده خلک افغانستان ته لیږه نو د روس د زغلولو لپاره نو دا خصوصا نه خبره نه دا لو به خود دی ډبل گیم روان کړی دی د روس نه پاس بیا دی دغه تا ول طالبان د چا په زور باندې پاکستان دا د افغانستان کرا غلل یا طالبان یې سیات لمبه چا تسلیم کړ دا سو کو دا ټول دنیا ته پته نه ده سر خو زه ته هم دا غوایم چې دا لو به تر هغه پورې غزيږي تر څو پورې چې د نورو ملکونو د تیسرا اړیکات دې حتی نه راځي چې ورته وایي چې بس انف از انف او دا ګره اړین دا او دا خلک نن سبا لګیا دي دوی ثبوتونه راټولوي نن سبا ډاکومنټیشن کیږي داسې دور دی ویډیوګانې خلک ځان سره وساتي کوم واقعات دي هغه ځان سره وساتي فیکټس ځان سره ساتي او چې کله مو وخت راشي دا بیا ورته مخې ته کېښودي چې ضرور راشي دا وګوره دا نو اګین دس انټیګریشن ماته په ډېر جوک کې د انټرنیشنل ایونټس نه بغیر داسې مخکاري چې وبه شي بلوچستان د سونه مدینه لګیا دي او دغه ریجن کې چې کوم لوی لوی طاقتونه دي هغې څه نه شي کولی دا هغې خپل انټرسټ چین چین ته څوک هم نه درېږي چین کې داسې دا لس لکه مسلمانان چې دی په کیمپونو کې چولي دي او ورته وایي شا به سور وخوره شا به شراب وڅکه شا به لمونځونه پرېږده مذهب پرېږده او تا موږ تاسو ټریم کاو د تاسو د مذهب نه وړل کنه نیوټرل شي صحیح تا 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 په بل ملک چې تاسو کلس لکه خلک د مذهب په بنیاد باندې په کمپاین کې واچو مستا څه خیال ولې دا ټول ملک د ډړې وړې په نور دنیا په سو کم څه نشي کولی ځکه چې دا هیڅ سره خپل انټرست او د سیمې د نه ناوي مجیب صاحب موږ سره ډاکټر زبیر صاحب هم راغلی دی هغه ته به هم ورځو د ټانک په جلسې په اړه به نه موږ معلومات اخلو د هغه نظر دی هغه په کوم نظرو ته ګوري زه به بیا تاسو ته راځم یو سپار به بل هم تاسو نه کوم بیا پروګرام ډېر مختصر پروګرام نن موږ کوو یو پروګرام هغې نه پاس پای ته راځي زبیر صاحب موږ سره راځي په څو دقو کې زبیر صاحب پروگرام کې هر کله درته وایو ډیر مننه ډیر مننه اورنګزیب صاحب او مجیب صاحب ډیر خوان دې کړو په خیر راغلی ډیر مننه ډاکټر صاحب په خیر دې ماته ماته ډاکټر مو وایو ډاکټر ته ډاکټر نه مو ورته څه ما زبیر صاحب تمې مې بل دنیا کې دوه قسم خلک یو ډاکټر وی بل مریض نو مونږ مریضانو کراځو تاسو ډاکټران یې کنه څنګه ټیک ټاک شیر دې زبیر صاحب نه مې بس 15 منټه اخیستې دي زبیر صاحب اول هم برکې درته وایي چې کومه پټاک کې یا پټانک کې کومه غټه جلسه نه نوشوه هغه هم برکې او بیا ټول پښتانه ته هم برکې وایي ډېره غټه جلسه وشوه کینان چې پی ټی ایم د پښتون ورنه ورزنګ جلسه ورځ په ورځ زیاتېږي غټېږي نو تاسو به هم کتلې وي امریکا کې اخر په هغه وخت باندې شپه و ما په خیال چې جلسه روانه وه او تاسو به ویډیو زم کتلې کسان سره پرابطه کوي سونه غټه جلسه او سونه امپیکټ به دې جلسه تاسو په کوم نظر ته ګوري دې ټاک جلسه ته ټانک جلسه خدای شته چې ما مطلب لایو نو کته شو هغه سما سره بل مجبوري و ماشوم مل ټیک نو نو هغه سره بزی و او دا دې چې مطلب چې کوم تصویرونه کوم شی زونه راغلي دي دا ډېر غټه جلسه و او دا د نورو غټو جلسو پرانګې و جلسه و او دې مطلب مبارکي خو مطلب پکار د چې مونږه اولی خو ځانتم ورکو ته یو بل تم ورکو غټو نه زیات چې په ګراوند باندې کار کړی دی او ډېر خلکو بنا کار کړی دی د شپې ورځې مطلب په دې لپاره
نو دا جلسه چې کوم دی دا یو دا خی چې را په پښتنو کې چې کوم دا تحریک دی په دې کې لا موبلایزیشن او په دې کې چې کوم اورګنایزیشن دا اورګنایزیشن حصہ ده نو خلک راغون شوی دی دا چې کوم دی زما په خیال کې کانفلیکټ زون ته جوخته ترینه مطلب جلسه وکتا سو یاد شي په کانفلیکټ زون کې دننه کاغه په میرلی کې اول اعلان کړو پی ټی ایم او بیا وډرا کړو یا کا مطلب علی وزیر ته کوم خلک ورتل په وانه کې دننه په ساوث وزیرستان کې یو په نارت کې یو په ساوث وزیرستان کې دوه اټمپټس چې شوی دا ډېر وایلنت ریسپانس چې کوم دی د ریاست نه راغو ریاست چې کوم دی هغه خو مطلب لکه په بیگ سیټیز په اسلام آباد کې او په کراچۍ کې او په لاهور کې او په پېښور سوابه په دې ځایونو کې خدا شې برداشت کړی او خو مطلب لکه دوی بالکل منځ ته هلته ورتګ چې کوم دی کنه دی ور ناټ ریډي فار دیٹ سو ان دیٹ کانټیکسټ په دې اړخ سره هم دا یو امپورټنټ شی دی چې بنو شوه او بنو نه پس بنو او ټانګ چې کوم دی بوت آر ګیټ ویز ټو نارت اینڈ ساؤتھ وزیرستان نو دا چې کوم دی بالکل آن دا بارډر آف دیز کانفلیکټ زونز چې کوم دی نو دا دینه خلکو ته جرأت ملاویږي د پی ټی ایم چې ټولو نه غټ کم کنټریبیوشن دی د خلکو د زړه مطلب یاره وستل د ریاست یو ډیر اوږده وخت لپاره چې کوم جبر کړی په خلکو باندې کم یو ټرر په خلکو کې نه وره او کم دهشت چې کوم ریاست په خلکو باندې کې نه وره هغه دهشت چې کوم د دې جلسو سره په دې سره چې کوم د خلکو هغه وحشت ختمیږي او خدای شته چې د پی ټی ایم چې کوم د ټولو نه غټ کنټریبیوشن اوم دغه دی بل ور سره چې کوم دی په ډسکورس لیول باندې هم لکه تاسو دا وګورئ چې کومه ناره په روستو کال په فروری کې نن نه لا یو کال نه دی پوره شوی په فار د فرست ټایم د اسلام آباد په اپارې سره جوخت مطلب د دهشتګردۍ او د هغې وروستو د ورده ناره چې ولګېدله د هغې کنټینیوشن هم مونږ کورو لګیا یو چې پرون هم مطلب لکه د کانفلیکټ زون په ګیټ وے باندې هغې دا ناره ورته لګوله په هر طرف باندې فوجیان ناستو نو د ریاست چیلنج کول د هغه په نتیجه کې د خلکو مطلب د زړونو نه خوف وتل او د خلکو اورګنایز کېدل د هغه جذبات مطلب لکه رینیو کېدل دا یو تجدید وفا هم دی تجدید عهد هم دی نو دا په دې ټول د ټول اړخونو سره چې کوم دی دا په اون په هغه سیس کې چې کوم دی پرمختګ دی او مغا یو سلسله چې کوم مخکې نه روانه و د هغه کې یو فردر پرمختګ دی نو په دې حواله سره دا ډېر امپورټنټ دی بل ډیسکورس مکه مطلب چې کوم د پی ټی ایم چې کوم ټول نه امپورټنټ ډیسکورس دی چې هغه د پر امن جدوجہد خبره کوي چې کوم د سیاسي جدوجہد خبره کوي چې کوم د ریاست چې کوم ډیسکورس دی هغه چیلنج کوي چې کوم مطلب د آئین د حکمرانۍ خبره کوي دا ټول خبرې چې کوم دی هغه ډیسکورس ری اټیوریټ شو خو یو شی ما په یو ځای کې یو کلیپ ولیدو ما نه پوره نه دي کتلي که نه د سپیچز چې خو په یو ځای کې دا خبره وشوه چې بھئی مطلب اوس پورې خو دا خبره کېدله که نه چې د آئین کې دننه مونږ ته غره کې اوس دا خبره هم پکې وشوه چې یاره که آئین هم په بے انصافي باندې که مونږ ته فاینلی آئین انصاف نه راکوي نو بیا مطلب لکه بیاونډ آئین به هم مطلب مونږ خپل آپشنز ګورو داسې خبره ما د منظور پښتون څه داسې غنه واورېده نو په دې حوالې سره زما په خیال کې د پی ټی ایم د ریاست خلاف د ریاست د ډسکورس خلاف چې کوم ډسکورس دی د هغې چې کوم مخکې نه روان دی هغه مطلب ری اټیریټ شو نو دا خو یې شوې ګټې دا خو یې شوې مطلب لکه هغه هغه زړه خبره چې روانه وه کنه د هغې مطلب فردر ری افرمیشن او دلته خبره وکړه دلته کې زبیر صاحب یو مین د نه خلم لکه نن په الجزیره کې هم دا هلته کې یو آرټیکل پبلش شوی دی هغه هم بیا دا وایي هغه رایټر چې داسې معلومیږي چې په هیره کې به کنفرنټیشن راځي په دا چې ریاست یو طرف ته تیار نه دی هغه خپل خربې استعمالوي د پی ټی ایم پر خلاف پی ټی ایم چې کوم دا ورځ پوره ستوان مومي نو داسې ښکاري چې 1971 ریپیټ کیږي نو دا خو هغه دا آرټیکل ته صدی کې لیکل دی ته صدی ما کا سره دی نن یو کال مخ کې دا غي مطلب هغه کولو کوشش شوی ګوره دا خو مطلب اوبویس خبره ده دا دا نه ده چې مطلب سره ته صدی کې مطلب سال جزیره سره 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 کوډ مطلب ډی کوډ کړو اټس اټس اوبویس لکه د پی ټی ایم ډیسکورس د منظور پښتون ډیسکورس هم دا کده کنه خبره دا ده چې یاره زمون په منځ کې د تړون بنیاد چې کوم دی هغه دستا اساسي قانون دی او زه ریاست ته دا وایم چې ته د دې خپل لاسه جوړ شوی اساسي قانون مطابق او هغه
اساسي قانون او اساسي قانون نه علاوه چې کوم نور قوانين دي نو ته ماته د خپل جوړ شوی قانون مطابق ماته انصاف راکا او کته د آئین د منځ نه وباسه ته ماته د آئینی حق نه راکوي ته ماته مطلب د آئین چې کوم پروټیکشنز دي هغه ته ماته نه راکې نو بیا خو ته آئین د منځ نه وېستو او بیا خو مطلب د جبر خبره رااله نو چې جبر خبره راشي یو آقاشي او یو مجبور شي یا غلام شي نو د دې خو بیا انساني سیاسي تاریخ کومګه وګورو نو هغه خو مطلب وایي چې د جبر نظام چلی دی شي خو هغه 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 سستینبل نه وي هغه هغه کې دننه چې کوم د خپل سلف ډسټرکټیو یو سیستم وي ته د جبر نظام یو وخت پورې چلولی شي مونږ لیدلی دي چې په دې دنیا کې غټ غټ جابر ریاستونه چې کوم دي چې راوغورځېدل نو داسې راوغورځېدل دومره غټ کریک شو پکې نو چې د ستا سیول سوسایټي مطلب کمزوري وي د ستا مطلب لکه دا خبره بل دا یو ډېر امپورټنت خبره دا ور سره تاسو یو بل ډیولپمنټ وګورئ نو دا خو به کیږي چې کله ته د منځ نه آئین وباسې نو بنګالیان ولې زموږ نه اخوا شو زه په دې وجه اخوا شو چې هغه تا ته دا وایي چې یاره د آئین او د قانون مطابق ما سره ځه ته ور سره نه تللی نو هغې ده ته وویل چې په منځ نه د آئین وېستو نو بس بیا به مونږ خپلې لارې کوو نو کوم منظور پښتین دا نن ویل زبر سپ تاسو خبرم کوي غوې چیرې زمونږ ځناور چې کوم دي کنه هغه هم د پنجاب نه بیل دي زمونږ میوې زمونږ شکلونه زمونږ وینه هر څه دا غنه بیل ده زمونږ دې سره کټړون دی هغه په آئین باندې دی وایي ته د احترام نه کوي ګوره نن سبا دا سه وخت چې دنیا ګلوبلایزیشن طرف ته روانه ده انټیګریشن کیږي لګیا دی انټیګریشن ګوره سیاسي علوم چې کوم دي په دې دنیا کې داسې ملکونه هشته داسې سیاسي علوم کې داسې سیستمز پاسیبل دي چې په کوم کې د مختلف کلچر د مختلف لانګویجز د مختلف تهذیب د مختلف هیستوري د مختلف نسل خلق چې کوم دي په یو ځای کې په تنظیم کې اوسېدي شي او سوال دا دی چې څنګه تنظیم به وي چې په هغه کې دوی مطلب لکه اوسېدي شي نو آئین چې کوم دی د هغه تنظیم ګوره آئین چې په ملک کې جوړ شوی دی په دې ملک کې چې کوم آئین دی دا هم د پنجاب چې کوم دی یو بدماشي ده زمونږ په منځ کې مطلب په خلکو کې دا یو عام غلط تاثر چې کوم دی مطالعه پاکستان ورکوي او خلک ریسرچ په خپله نه کوي چې دا شیزونه وګوري چې دا ملک آئین چې کوم دی دا کنسنسس ډاکومنټ دی په پاکستان کې یو آئین هم د 1947 نه راواله تر نن پورې یو آئین هم چې کوم دی هغه د پښتنو د سندیانو او د بلوچستانو خصوصا د بلوچستانو او د پښتنو په مرزه نه جوړ شوی صحیح هغه په وجوب ته دا ورته وایي چې خیر زه بیا هم در سره منم د آئین خو ته د خپل جوړ شوی په ما باندې امپوز کړی شوی آئین ته ما باندې نو خبره مې دا کوله چې د په دنیا کې نن سبا دا ممکن نه ده چې د مختلف نسل ژبې کلتور او د هیستوریکل بیک گراوند ولا خلق په یو ځای شي خو هغه به څنګه را یو ځای کیږي د دې لپاره طریقې شته د دې لپاره مکه آئین چې کوم دا کار کوي نو دا خبره خو اوبیس ده چې مطلب چې ته آئین د منځ نه وباسې مکه د منظور پښتون خبره ده چې آئین د منځ نه وباسې زما او ستا په منځ کې وینځ مونږ نه چاچا ګان دې لفظ استعمال کړی چې هم کسی کې چاچا ماما نه یې چې مونږ د چاچا مطلب لکه چاچا ګان ماما ګان نه خو خبره دا چې زمونږ د ستاسو سره ریلیشن شپ چې کوم دی د آئین په بنیاد دی آئین ته د منځ نه وباسه نو مونږ په منځ کې هیڅ نه پاتې کیږي زوبر سه بیا اخیری ستاسو نه کوم یا تاسو نه ډیر وخت نه انا خل مونږ سره ازمت غرنه سه بم راغله د لوبي کې د مونږ سره دا سه هم زنه خل کوي چې پی ټی ایم لکه کوم دغه ګډ چې کوم د وزیرستان دی لکه مونږ چې ګوري خدای خدمتګار هغه ګډ چر صدا وا یا په بنو کې هم دغه ډیر یو سترنګ هولډ وو داسې مختلف یغه چې راغلي دي تحریکونه هغه یو ګډ وی او دای چې د ټوله پښتونخوا خلک دی پاره کې ټول پښتونخوا خلک یې سپورټ کوي خو ګډي چې کوم د وزیرستان دی خو تر اوسه پورې دی اون کړې شو چې په وزیرستان کې په اړه کې دی جلسه وکي دغه څه وجوهات دي ډېر خپل سوال دی وکړو او دا به بیا نه وایي چې ټایم کم دی دا سړي چې د پښتنو ډېر تحریکونه که تاسو د تاریخ وګورئ نو وګورئ چې کوم ځای نه راغلي دي د عمده دی غرونو نه راغلي دي او دا پښتانه دي دا د پښتنو مطلب چې کوم یو کل دی دا هغه یو اکټیو حصه ده نو دا خبره ده چې موږ د نور ځایونو نه هم مطلب د پښتنو راغلي دي خو د وزیرستان نه راوچت شوي دي په دې کې څه داسې هم شته خبره ده چې په وزیرستان کې په باجاوړ کې په اورکزای کې په مومندو کې په دې ځایانو کې په دې ښارونو کې د ننه
د پی ټی ایم جلسه چې کوم ده کنه چې په کومه ورځ باندې اجازه ورته میلاو شي نو په هغه شاته د ستا د ملټری اسټابلیشمنت چې کوم بیسیک ستراتیجیک سکیورټی ډاکټرین دی په هغه کې یو ډېر فاندامنټل چینج راو صحیح دا علاقې اوس هم جنگونه شته په افغانستان کې مطلب پیس ټاکس روان دي دا ری پیس ټاکس کې چې کوم مطلب پوزیشنز دي تاسو به هغه کتلې وي زمونږ خلکو به کتلې وي په هغه کې مطلب لا جنگونه شته پاکستان چې کوم زوړ پروجیکټ دی چې په افغانستان کې به د خپل لیوریج د طالبانو په ذریعه باندې د انډیا خلاف استعمالوي هغه پروګرام ته اوس بیا مطلب شیزونه اواری کې لګیا دي نو خبره ده مطلب دا دی چې په افغانستان کې پرابلم شته او د پاکستان پروجیکټ بلا چلیږي په افغانستان کې نو د دې مطلب دا دی چې د هغه د پاره هغه پروجیکټ د پاره دا ایریا چې کوم ده ټرایبل ایریا چې ده دا به اټ هاز ټو سرو ایز ا ستراتیجیک بیک یارډ اف پاکستان چې چرته دې مطلب د خپل دهشتګردان اوساتي او د ګډ طالبان اوساتي او بیا مطلب هغه لوجستیکلی سپورټ کوي او بیا پوش کوي چې کوم زړه خبره ده زړه کیسه ده نو خبره ده چې پی ټی ایم ته symbolically speaking and not only symbolically but factually also ptm tada ijaza war kawal che aga ba matlab tribal areas ke pa conflict zone ke pa strategic backyard ke da pakhtano da pakistan che kam se aga ke ba matlab ptm ta ijaza war ki da jalse charta bache matlab da ye jo dashgardi hai iske khilaf wardi hai da de nare ijaza war ki da mata mumkin na khkari د دې مطلب د ریاست ته طرف نه ډېر کلیر میسج تا راغو چې کله دوی مطلب د کراچۍ نه پس زما په خیال کې پر ازمک کې د جلسې اعلان وکړو بیا مطلب وډرا شو کنه او بیا مطلب چې کله مطلب د نورت وزیرستان کې او په ساوث وزیرستان کې چې کله وانه کې علي وزیر کوشش علي وزیر د لپاره مطلب یو خبره وشو چې علي وزیر نه پریښود هغه د پی ټی ایم ون اف د فیسز دی نو مطلب لکه ریاست دې حد پراړو چې خلک یو وجه وی وجه مطلب چې بای لکه وجه نه علاوه وجه نه پس بل څه نشته چې تاسو ترټن کې نو خبره دا چې په دې دا دو سیګنلز چې کومو د ریاست ته طرف نه د ملټری اسټابلیشمنت ته طرف نه یو ډېر کلیر میسج دی چې نه مونږ به ټالریټ کو دا ایون مونږ به پکړ فارونو کې هکو خو د کانفلیکټ ځان ته بدل راځي ولې چې بیهایند د چکم روسو چکم ریزن دی او مکر دا دی چې په افغانستان کې چکم حالات انفولد کیږي لګیا دي په هغه کې پاکستان چکم دی کنه ایز ا پلیئر په فنس باندې ورته ناشته او په دې ته په انتظار دی کنه چې څنګه امریکنز اوزی او دوی مطلب بیا هغه د 1990s ولا شې شروع کی هغه د پاره وتا ته چکم دی ټرابل ایریاس پکار وی نو ځکه مطلب او یو کنټریبیوشن غټ چکم دی د پی ټی ایم دا هم دی د پی ټی ایم د بیانیې چې په یو طرف خو ځنه مطلب خلک رها شو په بل طرف باندې دا هم دی چې د ریاست چې کوم مطلب هغه گیم دی اوس د پی ټی ایم او د ریاست په منځ کې مخ کې چې کوم ضرورتون کې ورځو کې کوم مطلب شو ډاون وینم هغه هم په دې خبره دی چې پی ټی ایم مرتضی وایي چې یاره مونږ به د پښتنو علاقې او د پښتنو وینه مزید د پاکستان د استخباراتي ادارو چې کوم ستراتیژیک گیمز په افغانستان کې د هغه د پر مطلب مونږ نه خپل علاقه ورته اجازه ورکو چې استعمالوي مزيده او نه د دې اجازه ورکو چې هغه مطلب زمونږ د پښتنو وینا مطلب ورمانه توي کی او الټا پنجاب په آزاد کی دا خبره دا اویرنس چې کوم دا یو چیلنج چې کوم ریاست سره د پی ټی ایم د طرف نه دا یو ډېر امپورټنت ډیولپمنٹ دی زبیر صاحب یو بل سوال هم دی بخښنه غواړم سوالونه مې ډېر مجیب صاحب هم روان دی هو دا یو سوال کوم مجیب صاحب نه مکړو دا سوال چې کا لکه زه یو دی پولیټکس یو سټوډنټ یم خو منظور چې کومه دا خبره نه نو کړله چې دا غوړی چې مونږ اسلام آباد ته ځو نو مونږ سره به بیوروکریټس چې کوم دی هغه به مونږ سره دی پاکستان افسران چې کوم دی پښتانه او فوج به هم تقسیمېږي داغه فوج کې چې کوم پښتانه افسران دی هغه به مونږ سره ځي زه خو ایز لکه یو سټوډنټ په یغه په دې کې ډیپ وینم او لګ د حالات مې انفارمیشن هم را سره شته دي خو په دې خبره کې تاسو ته یو انالیست یې سره انکاري تاسو ته سونه ډیپ کاری چې را د سونه ژوره خبره منظور کړی ده نن ډیره ژوره ده ډیره زیاته ژوره خبره ده یو داسې دی چې پاکستان چې کوم ګوره د کتاسو مطلب چې دا سکالرز وګوره دا کتابونه یې خېدي کنه دا دا مخامخ دا غوینه دا کتاب یو بالکل په دې کتابونو کې بلا کتابونه دي په دې باندې چې مطلب د پاکستان چې کوم مطلب په اتنیک پالیټکس باندې کوم انالیسټ چې کوم سکالرز دی هغه دا وایي دا تقریبا د ټولو په کنسنسس ته په دې خبره باندې
ها چې مطلب په پاکستان کې د پښتنو په تحریک باندې چې کوم نشنل تحریک باندې کوم خبره کیږي نو هغه دا وایي چې چونکه ریاست پښتانه مطلب کو اپټ کړی دي په خپل بیوروکریسیز کې چې کوم ملټری او سیویلین بیوروکریسیز دي هغه په وجه باندې د چکن هم مطلب دوی په بیوروکریسیز کې راتلنه کې نو د پښتنو تحریک پلان دي شي دا یو په دې باندې مختلف سکالرز د پاکستان او د بهر پښتنو پنجابیان او انګریزان د دې ټولو تقریبا کنسنسس ده خبره ده چې دا انتهائی امپورټنت خبره ده ما ته یادېږي چې پیټیم را پاسېدو او چې کوم د پیټیم د پر موږ سوشل میډیا په وروستو کال کې وچارولو په سټارټ کې نو د تا ته چې کوم د آی اس آی د طرف نه چې کوم ټرولز به مطلب در باندې را خلاص کړه هغه به تاسو زما سره به د وزیرستان پښتو ویل نو زه به حیران وم چې دا وګوره چې په دې وزیرستان پښتو کې دا سړی ما اپوز کوي د پی ټی ایم او د پی ټی ایم د سپورټ خلاف مطلب ما نه خبر نو خبر نه چې هغه تعداد ختم شو ختم شو ختم شو ختم شو اوس چې کوم دی کنه را اوس پکې یو پښتون هم نشته زما په ټویټ باندې څوک پښتون مطلب غنه کوي ولی چې دا یو ترانسفورمیشن دی دا پښتانه چې کوم په سیول بیوروکراسي کې دي یا په ملټری بیوروکراسي کې دي دوی زړونه لري دوی د عوام نه راغلي دي بلکې منظور پښتون په یو ځای کې ډېره امپورټنت خبره کړې وه چې مونږ به ایون پنجابي فوجي کالونه ته وځو او عام فوجیانو ته به وایي چې را د ستاسو په ذهن کې چې دا زموږ خلاف دوی څه ایښي دي د ستاسو افسران دا غلط شی دی نو دا یو ډېر انکلوسیو اپروچ هم دی نو دا پښتانه افسران دا پښتانه فوجیان هم د دې سوسایټي حصه ده زما او د ستا رور دی زما د ستا زوی دی زما د ستا پلار دی نو دوی هم مطلب یو غلري او مونږ دا هم وکتل د طاهر داوړ چې کوم مطلب قتل دی په هغه باندې زما خپل فرست انالیسس هم دا کړو ما چې کوم فرست ټویټ کړو چې دا د ریاست د طرف نه د ریاست د جبر په ماشين کې د نن نه چې کومه پښتنې پرزې دي هغه ته یو پیغام ورکول دي بالکل تاسو د خپل سوشل او د پولیټیکل موومېنټ سره هم درده لاره کته مطلب طاهر داوړ د ظلم خبره مطلب په پوینټس کې کوي او هغه به خلک مطلب مطلب لکه سنگرز به وای او ته د خپل درد خبره بکې ته به د ظلم خبره کې ته به د خپل د بچو د وجلو خبره بکې نو بیا خدا دې چې دا خو ته مطلب زمونږ د ماشين حصے او زمونږ خلاف یو الټا پرځای یا ماته شوې نو مونږ به داسې وبس او به ورزو ټیک شو دیس واز ا کلیئر میسج بای د سټیټ ټو دی پښتون چې کوم په بیوروکراسي کې په ملټری په سیول بیوروکراسي کې کوم هغه ته یو کلیئر میسج و چې یو هاف ټو بی پارت اف دس ماشين دټ وی هاف ټو یوز اگینست پښتونز او که تاسو نه موږ به موږ تاسو وباسو نو په دې لحاظ سره دا ډیره امپورټنت خبره ده دا ویني خلک ډیرو مطلب په دې ظلم کې مخکې برخه هم کړې ده هغه هم مطلب ریټراس چې کله دا ایمیجز راځي په دې جلسو کې چې کله خلک ویني چې راځي د خلکو خپې چې د چا پکې تللی دي چې کوم مطلب مازوره شوی دي د ماینز د طرف نه دا هغه ایمیج چې کله خلک ویني چې کله د بنو په جلسه کې د سوات په جلسه کې وړک وړک ماشومان جاړي نو دوی هغه کم ظلم چې کړی دي د هغه نتیجې چې کله دوی ته مخامخ راځي نو دي ار هیومن بینګز دي ار افیکټډ بای دیر د دوی کانشنس دا د دوی زړه شته د دوی ضمیر شته نو مطلب دې د دې مطلب خامخا اثر وي ور باندې او د منظور پښتون دې پښتنو ته چې کوم د ملټری د ریاست د دې جبر ماشین کما حصہ پاتې شوی دی اغه ته یو اپیل کول د اغه کانشنس ته اپیل کول د اغه ریزم ته اپیل کول د اغه وینه ته اپیل کول چې کوم دی دا یو بالکل ټیک خبره ده ډیره خبره کړې ده او د دې بډیر پوزېټیو خبره هم دي دیس میسج ویل بی ویل ریسیوډ صحیح زبیر صاحب ډیره ډیره مننه چې موږ تر پروګرام کې راغله برخه دی واخیستله یو جهان مننه مجيب مجيب خو مجيب تاسو خبره نه کول وخت ته دا نه سوال ما و چې مجيب صاحب کا سوال کوي دې د لپاره ما یخ کړو نه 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 ما دې ته وی چې زما ما بل ځای کې یو دغه او مجيب صاحب ما و چې کا سوال دی نه پروکړه د دې سوال په جواب کې دي ته ما دا وی چې دا کم ظلم روان دی ته ټول دنیا ګوري او ټول په پوهه دی نو کاغه په فوج کې دیوم هغه خپل پلکزات پوي او بیوروکراسي کې دی هغه تم کاری د لارې کوسي خلکو تم کاری دا د نخي مسعود کارو شو دا روان ورم خلکو تم کاری دا په میډیا باندې چې دی مونږ دا بلندیز لا ګولې چې دې ته باواز نه دام خلکو تم کاری دا ټول نو ځکه هغه په دې کې بس خلک راوځي بس صحیح ډیر مننه زوبیر صاحب چې تاسو راغله پروګرام کې مونږ سره او مجيب صاحب تاسو هم ډیر مننه مونږ سره غرنې صاحب دا هغه ته مونږ ورزو تاسو یو جهان مننه چې ټیم مو وستل مونږ سره پروګرام کې مننه قربان ډیر مننه ډیر مننه
مون سره کتونکو عظمت غرانی صاحب راغلی دی. غرانی صاحب ته به ورځو، پروګرام وخت هم سرته رسیږي، خو د هغه نه به مونږ یو دوه پوښتنې لرو. مونږ غرانی صاحب پروګرام کې هرکلی درته وایو. ډیره ډیره مننه، خوشحاله اوسئ. ډیره مننه غرانی صاحب، ډیرې مودې پاس مونږ سره پروګرام کې راغلی. کابل نه مونږ سره کتونکو ملګری شوی دی غرانی صاحب. غرانی صاحب تاسو پیژنئ، زمونږ یو ډیر ښه مبارز دی، ښه سوچ او فکر لري. او غرانی صاحب ډیر د ټارچر نه، د ظلم تشدد، د پاکستان د ایس آی د ظلم د تشدد نه تیر شوی دی. مونږ چې پروګرام کوو، اکثر زمونږ د کوشش چې مونږ د بار وطن هم یو کس میلمه کړو، د هغه نظر هم واخلو. نو غرانی صاحب، نن چې کومه په ټانک کې کومه یا ټاک کومه جلسه وشوه په کابل کې، یو ناس پښتون چې هغه د پښتون دپاره کام دپاره سوچ فکر لري، هغه څنګه دغه جلسې ته ګوري چې هغه دا جلسه به د پښتنو د لارو بر پښتنو چې کومه مبارزه ده، دا به کوم ځای ته ورسوي، او دا څونه هغه ته خوشبینه دي؟ کوم چې د فکر خاوندان دي په کابل کې، په افغانستان کې، د فکر خاوندان چې د پښتون په یووالي باندې باور لري، هغوی چې دي، هغوی دي ته ډېر خوشبینه او ډېر خوشحاله او هیل. هغو نن زه اوس خپله د یو ځای نه راغلم، ملګري سره ناست و، ټول داسې د فکر خاوندانو، روشن فکر و، هغوی ډېره هیلې بخوونکې وارزوله ده. او دا خبرې شوې دي غرانه صاحب، تاسو که د کیمرا لږ بره کوي، د هغه کټ راځي لږ د سکرین، نو چې دا لږ اوس صحیح شو نه، یا کټ راځي لږ نورم تاسو برکی لری کما. او و صحیح شو، بس گزاره کیږي اوس، او ډیر خو کټ نه راځي، خو اوس اوس صحیح شو چې لک پشاشه بیا صحیح شي. ها غرانی صاحب، غرانی صاحب او بس چې او تاسو غږ راځي اوس. ها نو دلته خو ملګرو چې څومره ارزول لیدل، نو سبا به پوره اندازه لګیږي. خو نن چې مونږ کومره څومره ملګرو سره ولیدل چې څوک د فکر خاوندان دي او په دې باور لري، د لر او بر پښتون په سوکالۍ او په یووالي باندې باور لري، هغو دپاره ډېره هیلې بخونکې وه، ډېره ښه ارزوله. او د هغو یعنی د راتلونکي دپاره یې هیلې ورته نورې هم زیاتې کړي دي، هیلې را بیداری کړي دي. ډېر ښه، ډېر ښه غرانی صاحب، مونږ سره کمنټونه هم ډېر راغلي دي، مونږ به کوشش کوو چې هغه ته هم ورشو. خو زما یو سوال دی دلته کې، او اکثر خلک ګیله هم کوي چې د بار وطن کوم دولت دی، هغه هلته کې زمونږ لکه څو پښتانه چې هلته کې میشته شوي دي، د ایس آی د ظلم تشدد نه تللي دي هلته کې، نو هغې د دولت نه ګیلې دي. نو بیا دا سوال راپورته کوي خلک چې یاره دوه درې کسان په کابل کې چې دولت د هغې هلته کې مرسته نه شي کولی، نو د پښتون ورنه غورځنګ د کوزې پښتنو به دوی څنګه مرسته وکړي؟ او دا خبره خوشته ده، دلته خو دولت څه کوي چې دلته دا کوم ځایي خلک چې دي، او بل غټه ګیله دا ده، دولت په خپل ځای باندې، دولت په کمزوری لري، دلته به سیاسي جوړ جاړي لري، مشکلات په لري، دولتونه ګیله نه ده پکار. خو دا ځایي خلک چې دي، بل دا کوم د فکر خاوندان چې دي، ډېر کم پکې داسې دي چې هغه په دغه نازکو کیسو باندې پوهېږي. مونږ ته دې څه پروټیکشن نه راکوي، مونږ ته دې پیغورونه نه راکوي، مونږ ته دې د جاسوسۍ ټاپې را باندې نه لګوي. بل دلته یو دا مشکل دی چې دلته که ته هر څومره هم ایمانداره شي، مخلصه شي، که دوی ته ښه واضح هم شي، او دا ستا ژوند داسې یو خلاص کتاب هم ورته شي، بیا به هم دلته درته شک په نظر باندې ګوري. دا په دې ځای په ولس کې دا یو ډېر بد کار دی، دا باید د منځه لاړ شي. او بدبختانه چې دا د منځه تللو په ځای باندې دلته دغه روښان فکره لیکواران چې دا ورته نوره هوا هم ورکوي. دولت پروټیکشن او دا خو بلا پسې خو هېڅ شته نه دی، په دوربین کې هم نه ښکاري، او مونږ داسې کومه تمه هم تر نه لرو. صحیح. نو کتونکو لکه غرانی صاحب چې کوم دی کابل کې ژوند کوي، دا وخت لکه ما چې مخکې وویل چې دی تللی دی،
پاکستان د استخباراتي ادارو د ظلم د تشدد نه مخکې مونږ سره په پروګرامونه کړي، په هغه باندې د باندې څنګه ظلم تشدد کړی او دای کابل کې اوس مشته دی، نو هلته کې هم د پښتانه ګیلې لري. او مونږ دا وایو چې د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کومه مبارزه ده، د دې لر او بر پښتنو چې په دنیا کې چیرته کې هم پښتانه افغانان دي، د هغې شریکه مبارزه ده. نو په کار دی چې دا لر او بر پښتانه دغه مبارزه په شریکه مخ په وړاندې بوزي، او هغه کوم مرام چې کوم دی د لر او بر پښتنو هغه ځای ته ورسوي، نه چې دا دوی داسې ستونزې رامخکې کړي چې هغه دغې مبارزې ته لر او بر افغانانو دغې کمی مبارزې ته نقصان ورسیږي. په دې اړه باندې کابل دولت چې کوم دی دغه نه مال کې ګیلې دي چې هغه مرسته نه کوي د کوزې پښتنو چې کومه په کار ده. غرنی صاحب، نن خو بهی وخت ډېر کم دی، مونږ به بیا سبب یو بیا پروګرام کوو په دې باندې. نو ډېره مننه کوو چې تاسو مونږ سره پروګرام کې راغلي، مونږ سره پروګرام کې برخه واخیسته، مونږ به بیا هم بلنه درکوو. یو جهان مننه. تاسو هم مننه، ډېره ډېره مننه، ډېره مننه، خوشاله اوسې، خدای په امان. ګرانو کتونکو، دغه و د نن ورځې بریزه پروګرام چې د پښتون ژغورنې غورځنګ کوم په ډیهان کې په پټاک کې یا پټان کې کومه نن یوه غټه جلسه وشوه، په هغې باندې او په هغه کې کومې غوښتنې وشوې. اول خو دا خبره چې تیر کال چې نقیب مسجد چې کوم شهید شو او د پاکستان پولیس یو په فیک انکاونټر کې هغه وشلی، نو بیا هغه باندې پښتانه چې کوم هغه راپاسېدل و د هغه تپوس یې شروع کړو، یو د هغې نه بیا یو تحریک جوړ شو چې هغه اوس انقلاب سایډ ته روان دی. نو تر اوسه پورې شهید نقیب چې کوم دی هغه ته انصاف نه دی میلاو شوی، د پولیس افسر ګرځي، هغه خلاص دی، آزاد دی، هغه ته سزا نه ده میلاو شوی، احتجاجونه روان دي، لاریونونه روان دي، پښتانه دغه شور کوي، دغه مطالبه کوي چې هغه ته سزا میلاو شي، پاکستان ریاست سزا نه ورکوي. نو نن غټه جلسه وشوه د هغه چې کوم یو کال پوره کېدو، نو د هغه هغه برسي منه وکړه. په دې کې بیا مخامخ خبرې دغه وې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کوم مشر دی منظور پښتین، هغه دا وایي چې د پاکستان ریاست زمون مطالبات زمونږ غوښتنې تر اوسه پورې نه دي منلی، یوه غوښتنه هم نه ده منلی. په دې جلسه کې ډېر ګڼ شمېر سره پښتانه راغلي وو، او هغه خلک هم راغلي چې هغه د کورنۍ غړي ورک شوي دي، یا چې کوم هلته کې په ماینونو کې څوک د چا خپا یخ شوې ده، تلې ده د منځه، څوک زخمي دي، څوک ګوډ دي، بیا په هغه کې څوک مړ شوي دي، هغې کورنۍ هم راغلې وې دې جلسې ته. او بیا منظور پښتین مخامخ خبره چې کومه وکړه، هغه دغه وه چې دغه پورې مونږ اسلام آباد ته ځو. نو په اسلام آباد ته چې تک کوم دی، په هغه کې صرف عام اولس نه، مونږ سره به دغه ځلې د پښتنو افسران هم ځي، او کېدی شي مونږ سره د پاکستان فوج چې کوم دی هغه هم تقسیم شي، هغه هم مونږ په دې کې سپورټ کړي. نو که چېرته هم د پاکستان کې کوم افسران دي، پښتانه افسران، هغه کله هم بغاوت وکړي، نو دا به ډېر غټ بغاوت وي، او دغه به دې تحریک یو هغه ټیپینګ پوینټ وي چې لکه په دې وخت بیا فیصله کیږي چې پښتانه کوم سیټ ته روان دي، څه غواړي. نو خو بیا هم منظور پښتین دا تکرار وکړو چې د پاکستان سره زمونږ نور، د پنجاب سره نور هیڅ یغه نشته، دوی سره یو نسبت نشته، دی یو ګاونډیان دي زمونږه، خو زمونږ دوی سره هر څه دوی نه مختلف دي، او په عین مې دوی سره یو تړون دی، او د هغه عین دی اکثر مات کړی دی، پاکستان فوج مات کړی دی. او بیا په الجزیره کې کوم آرټیکل پبلش شوی دی، هغه هم دا وایي چې د یو سیټ ته د پاکستان فوج ادې غوښتنې نه مانی، بل سیټ ته ادې تحریک ورځ په ورځ مضبوطیږي. نو داسې ښکاري چې څنګه بنګلادیش مات شوی او داسې حالات راغلی، داسې حالات بیا اوس هم ښکاري په نظر باندې. نو مونږ به بیا هم راځو پروګرام به کوو. تاسو ډېره مننه چې چا مونږ سره کمنټ وکړو، چا پروګرام وکتلو، چا شریک کړو په نورو پیجونو باندې، ډېره مننه. د روان پروګرام د پورې ماته اجازه راکړئ. د خدای په امان.